په کوټه سنگي سیمه کې خاري نظم وڅارل شو. بشپړ خاري نظم ته د رسیدو په موخه د میرویس میدان اړوند د هوایي پله په شاوخوا بازارونو کې خاري نظم وڅارل شو او له سرغړوونکو سره له قانون سره سم چلند وشو. د پنځمې ناحیې مسؤولانو هلته شته لاسي توکي پلورونکي تنظیم کړل او پلي لارې او سړکونه یې له هر ډول ناقانونو خنډونو پاک کړل. دغه راز د لینی موټرو مالکانو او ګرځنده پلورونکو ته لارښوونه وشوه څو خپل فعالیتونه له ښاري اصولو او قوانینو سره برابر تنظیم کړي، که نه له قانون سره سم به ورسره جدي قانوني چلند وشي. پلي لارې او سړکونه عام ملکیتونه دي چې هیڅ شخص یې د بندولو او له هغه د ناسمې ګټې اخیستنې حق نه لري.